دا عبد القیوم ارمان محل یو سویټ دای بکریرو بل دا دوام برچ کم کولو شو دا کشمیر ټک دای دا مونږ جوړ کړلو دغه پر چې دا حل کو دا و ملا د ټوک په سو سره شامل ویږي په سو سہولت شامل ویږي او په بازار کې بودی رو شي دا بازار کامیاب شي ان شاء الله زه نو د ګرام کې بودی کې بشو دا هغه سره به ان شاء الله د مونږ د بازار ترقی وکي او بازار به ان شاء الله مونږ کامیاب شي خلک به ان شاء الله خوشحال وي چې کله بازار رډي وي او د ګوندورون خوشحال وي ان شاء الله چې څنګه نه ټول خلک به خوشحال وي چې کله بازار وګرځيږي بازار د ګوندورون خفای د بازار نه خلک چې بیا به څنګه نه دا شي نه راي دا به بیا صحیح نه وي چې څنګه نه دا به موږ پران خطر دریا وي ان شاء الله څنګه نه خلک له به سولاس کې شامل ويږي اوریجنل شای وته ملويږي ان شاء الله او ان شاء الله خبر کېږي بنا من خلک بسم الله الرحمن الرحیم دا ابتدا چې کوم اوښو دا غاښم د نورې ابتدا ګورم د روزانیا په بنیاد باندې شګوري الحمدلله مونږ په دا وخت باندې فخر کوو چې د مونږ وړې بازار کم مخکې د ملیټنسي او د انتها پسندې د واجې خراب شو او دا بازار بند شو نو اوس الحمدلله بازار په داسې لیول کې روان دی چې ورځ په ورځ چې کوم خلک ګرځي انویسټمنټ کوي دلته د مونږ یو ملګری چې د مونږ د اجمن تاجران چیرمین هم دی د عبدالقیوم ارمان محل په نوما باندې چې کوم دی کاسمیټکس دکان کولو کړو چې په دا کې به د توپ پیسو سره سامان ورکول شي او ډېر په اسان ریټ بهیې ورکول شي انشاءالله د پېښور په ریټ باندې به دلته هغه شی ورته ملوېږي او په وافر مقدار کې به ملوېږي انشاءالله نو مونږ دا امید لرو چې خلک به د بوړې بازار لاړ شي د پېښور خو ځي ځکه چې دا یو هغه تاریخي بازار دی چې کوم دی مخکې و خلکو به یو ډول ما غشوندي انشاءالله دا په روزانه بنیاد سره ترکیب طرف روان دی.